Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dear student. I am Bilal with Bilal Academy. Sir, dear student, class first year chemistry शुरू करें. चैप्टर नंबर 1 स्टैटिस्टिक्स पे स्टैटिस्टिक्स हम सर टॉपिक मोल कैलकुलेशन का पिछली वीडियोस के आगे एक्सप्लेनेशन करे दे. आगे पे नेक्स्ट हम सर टॉपिक थे द मोल एंड केमिकल इक्वेशन. द मोल एंड केमिकल इक्वेशन इंतहाई आसान टॉपिक है, इंतहाई शॉर्ट टॉपिक है. राजू सॉल्व करे. सॉल्व को नमक की मादा पोही द पारा د बुक ना फोर कंडीशन नागस्ती दي ټیک شو چې په دې ټاپک سالو کولو کوم څه پرابلم را نشي. ټیک شو. ها فرست کنډیشن سره کیمیکل بیلنس ایکویشن مونږ به ګورو چې دا اټمز هم سره کیمیکل بیلنس ایکویشن دی کنه دی. راځو ګورو پر ریاکټن کې هم سره دوه اټمز دی. یو هم سره دی اف ای هم سره آیرن دی. سیکنډ اټم هم سره دی اس پی کې هم سره سلفر دی. ټیک شو. نو آیرن او سلفر له چې موږ هیټ ورکو نو دا هم سره پروډکټ راکړي اف ای اس. آیرن سلفیټ موږ پروډکټ راکړي. نو اوس ګورو چې دا کیمیکل بیلنس ایکویشن دی کنه بالکل کیمیکل بیلنس ایکویشن دی. هغه ځکه چې 1 مول هم سره آیرن دی 1 مول هم سره سلفر دی. ټیک شو. ها نو دې چې موږ هیټ ورکو نو هم سره پروډکټ هم 1 مول راکړي. هغه څنګه 1 مول هم سره آیرن دی 1 مول هم سره سلفر دی. دقه هم 1 مول هم سره به سلفر رال 1 مول به هم سره آیرن رال. دا 1 مول هم د آیرن سره ټچ دی هم د سلفر سره ټچ دی. ټیک شو. ها نو دا هم سره فرست کنډیشن. سیکنډ کنډیشن کې څه وایي سیم مالیکولر ماس پي. سیم مالیکولر ماس پي څنګه وي چې څومره هم سره د ریاکټن ماس نو دومره هم سره د پروډکټ ماس هم اکاشان کې سیم راځي. نو د ریاکټن ماس هم سره د آیرن اټاک ماس هم سره د 56 ګرام. دا ګرام مو سره ځکه لګولې دی چې کله هم مونږ د اټاک ماس سره ګرام ولګو نو دا هم سره د 1 مول برابر وي. ټیک شو. ها 56 ګرام هم سره د آیرن اټاک ماس ته او 32 ګرام زما سره د سلفر اټاک ماس ته. نو دا دواړه چې مونږ جمع کوو نو دا هم سره 88 ګرام زموږ سره آیرن سلفیټ موږ 88 ګرام موږ سره آیرن سلفیټ راشي. ټیک شو. ها دا اوس هم سره سیکنډ کنډیشن. تھرډ کنډیشن سوي reactant converted into product. څومره چې هم سره ریاکټن راځي نو دومره به هم سره پروډکټ راځي. ریاکټن به کنورټ کیږي مکمل پروډکټ ته. صحیح ده. نو زموږ سره ریاکټن 88 راځي نو پروډکټ هم زموږ سره 88 راځي. د دې اټامیک ماس تاسو راوباسئ هغه به هم 88 او د دې اټامیک ماس ما راویستی دی نو دا دواړه چې پلس کړل نو دا هم زموږ سره 88 ګرام راغلل. ټیک شو. ها فور کنډیشن څه وایي میټر کریټډ آر ډسټرایډ. اقا لا آف کنزرویشن دی. لا آف کنزرویشن اپلای کوي دیتا. لا آف کنزرویشن کې څه وی پچھلی ویډیوز کې مونږه چې میټر کریټډ آر ډسټرایډ. یو میټر نه ته پیدا کولی شي نه ډسټرای کولی شي نه ته ختمولی شي. البته د یو کنډیشن نه بل کنډیشن ته چینج کولی شي. لکه اف ای زموږ سره جدا اټم دی اس زموږ سره جدا اټم دی. دواړه ډیفرنٹ کنډیشن کې دي. هیټ ولم ګور کو بیا موږ ډیفرنٹ کنډیشن نه کوی اف ای جدا او پلس اس جدا. ټیک شو. دلته چې موږ هیټ ورکو نو موږ دا شیپ راکو. نو یو میټر نه موږ ختمولی شو نه پیدا کولی شو خو د یو پام نه بل پام ته موږ چینج کولی شو. ټیک شو. نو دا اوس زموږ سره د مول اینډ کیمیکل ایکویشن انتهایی آسان ټاپک و. دا فور کنډیشن ما راویستل د دې دپاره چې په دې ټاپک سالف کولو کې موږ ته څه پرابلم رانشي. نو امید لرم چې تاسو غونډ سټوډنټانو پوهه شوې که بیا هم چاته مسله وه نو کمنټس کولی شئ. چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، مخکې ملګرو سره یې شیر کړئ. اجازت راکړئ. والسلام.